بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و هو خیر ناصر و معین. ناظرین و سامعین و اوریدونکو کدونکو خدمت کې سلام عرض کوم. سلام بعد د المنځه فضیلت سره حواله سره تاسو خدمت کې حاضر شوم. لکه مو سترګې وغړو قرآن مجید ته پروردگار عالم ډیر زیات آیتونه د المنځه فضیلت حواله سره نازل کړي دي. اندیشان سره روایت ته چې سترګې وغړو روایتو کې متعدد روایت د سیدی څنګه د المنځه فضیلت حواله سره اهل بیت علیه السلام نمو تاسو ته راغلي دي. ډیر زیات فضیلت د المنځه هم قرآن کې هم روایتو کې ذکر شوی دی. لکه څنګه خداوند متعال قرآن مجید کې ارشاد کوي چې ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر، چې اندغه المونز ده چې دغه المونز انسان فحشا و منکراتونه انسان بچ کوي. یعنی اندغه المونز ده چې دغه المنځه زاری سره انسان ته گناهانو نه نجات میلویږي. اندغه المنځه زاری سره انسان گناهانو نه بچ کېدلی شي. المونځ کچیر دین اسلام ته مسترګې وړو، المونځ یو مهم رکن د دین اسلام دی. اسلام ته یو مهم رکن هغه المونځ ده. کچیر د انسان المونځ قبول شولو، خداوند متعال درگاه کې د هغه نور څومره عملونه دي هغه عملونه هم خداوند متعال ورنه قبلوي. کچیر به د انسان المونځ رد شولو، المونځ خداوند متعال سره قبول نشولو، نور څومره عملونه دي هغه عملونه خداوند متعال نه خپل درگاه کې نه قبلوي، هغه عملونه یې رد کیږي. لکه څنګه اندی حواله سره د متوسط پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم ارشاد گرامی ده چې پیغمبر یې چې کچیره د کوم یو انسان خداوند متعال سره المونځ قبول شولو، خداوند متعال درگاه کې المونځ قبول شولو، یغه نور کوم اعمال دی هغه هم خداوند متعال ورنه قبلوي. اما کچیر د انسان المونځ رد شولو، المونځ خداوند متعال درگاه کې قبول نشولو، اندیشان سره یغه نور عملونه هم خداوند متعال درگاه کې قبول ندی، هغه عملونه هم رد دی. نو اندغه المونځ د وکسو چې یوه وسیله ده د گناهانو مغفرت شفل د فاره، چې دغه المنځه در سره د انسان ټوله گناهان بخشش کیږي. زیوا واقعیت اوس خدمت کې عرض کوم. ابو عثمان یې د زیوارج باندې سلمان فارسی سره ونی لاندې ناست وم. ته سلمان فارسی هغه ونی نه و شاخ راغلی و هغه شاخ راونی ول لغه ته تکون ور کړل، هغه کله تکون ور کړل هغه ونی نه څومره پخې هغه ټوله لاندې زمکه باندې ارتالی شولې. سلمان فارسی د ماته ابو عثمان ویل د پښتنه نه وکړه چې ما د ونی شاخ ویلی بخوراوله. ابو عثمان ته سلمان فارسی څه یلاده څه سبب ده و ته د ابو عثمان زی وارج باندې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سره انداش ونی لاندې ناست وو. هغه ونی نه الله هغه ونی نه و شاخ راغلی و چې پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم هغه شاخ راونی ول هغه یو خوراوله. هغه شاخی کې څومره پخې وي هغه ټول ازمکه باندې ارتالی شولې. ما ته دی سلمان فارسی تا ویلی ما نه پښتنه نه وکړی دغه علت د ویلی دغه علت پښتنه د ویل نه کړ چې د ونی ولا کومه شاخه د ما ویلی وخوراوله. سلمان فارسی ته یا رسول الله د دغه شاخې خورولې څه علت دی چې ټولې پخې ازمکې ته راتالی شولې. پیغمبر اسلام ته سلمان فارسی کله کوم یو انسان وضو وکي او وضو نه بعد خضوع و خشوع سره د خداوند متعال درگاه کې ودرېږي المنځه باندې، د هغه انسان ټوله گناهان خداوند متعال معاف کوي، ټوله گناهان خداوند متعال ته بخشش کوي. د دغه انسان د دغه
انسان وجود نه ټول ګناهان خداوند متعال تلوي. لکه څنګه تا ولیدل چې هغه ونه ما وخوروله، هغې ونې شاخه ما وخوروله، شاخې نه ټوله څومره پخې هغه ځمکې ته راتالې شولې. اندیشان سره که چیرې کوم انسان خضوع خشوع سره د خداوند متعال درگاه کې ودرېږي، ای سلمان، د هغه انسان ټولې ګناهان به پروردگار الله معاف کړي. ګناهانو نه به هغه انسان خداوند متعال صفا و ستره کړي. دعا کوو چې پروردگار مو تاسو ټولو ته د ګناهانو مغفرت وکړي. پروردگار مو تاسو ټول ته د لمانځه کولو توفیق عنایت وګرځولې کړي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.